آنلاین ولرو. السلام علیکم. زه دا وایس اف ټول دی کلان پیج باندې تاسو ته لایق روز دی مین بازار کوټ دی کلان نه نن 21 روزه ده خیر سره 21 روزه نن د ماسپښین ویني بجې وي بس دغه د باران دی بیګرانه شه زبردست لګیدل او وقفه پاتې خو اوس چې کوم دی باران یو ګینټه وشوه چې ډېر شدید سره لګی دی او بس مخکې سو بازار ته ریپورټ کوو بازار هغه د مزه نشته دی خو بهرحال خپل هغه اپډیټ په درته نوی ډیل کړو خیر سره امتیاز محمد السلام علیکم السلام بس دغه د ښه باران پکې سور کې لګیا دی باربیکیو لګیا ده او مطلب چکن باربیکیو ها علیکم څنګه چاله صحیح وعلیکم السلام وعلیکم السلام بس مخکې سو خیر سره ګاډي واړي دي باران دا یو بول ډېر راکړي او مخکې وته ان شاء الله وشي چې سدي په بازار کې نو یو صدا کلو ده ریاست ګل سلام برادر سو ګود نایس جی وعلیکم السلام سعید خان سلام ویو اټس رینینګ ویری ګود بس دغه مزهونه اخلي روټ لګېدلي دي خیر سره او رمضان هغه چې کوم دی تیری دی بس دغه لکه خپل لیبل یې مو خیال څه لګي که څه چل کوي څنګه شی خیر دی هندوانې خو دې خاص زبردست غټ راوړي دي سید بخار خټک هم بارش میرا جیمی بهادر سلام وعلیکم السلام خوشحال آباد سے عرض ہے کہ دا گلے ملے بده ترکه سی ریپورٹ کین چی برانی نر کے حوالی عبدالوهاب خټک السلام علیکم وعلیکم السلام بس دغه دی حالت کې ویني ښه څنګه چاله ډېر تیزه کې روانې نو خدای دې خیر کوي بس دغه دی ټیکسیان پکې لوکل راغلي دي هغه هم روان دي او لاندې پردوسي په بیا وکړه او ډېر زبردست باران لګیا دی خو بس ذاکر خان نایس بس ډېره مننه کباب لګېدلی دی خو تیره دی نه بجلی هم نشته دی حیات انصافي سلامونه آینس کله باز دغه کله د تشیو صفو کانو ترانه تلو وعلیکم السلام خیر دی مخکې بسو یالله خیر وکړه دغه بدای خان ناسته کور خطا او بس خپل انتظار کی دی ګوک شاهد اقبال خټک سلام وعلیکم السلام لاجبر حسین سلام وعلیکم فرام دی یو کې دغه فلم لګېدلی دی غزارو تیر سردار بھائی دی ویلوړ دی اسې روژې دغه 21 روژه ده نن خیر سره بس ماسپښین تېر دی جان خان سلام وعلیکم السلام دلته کې کیرم لګېدلی دی او روژې ماتې دي طوره چې کوم دی محمد اسلام بدیته سلام وعلیکم السلام ورو اویر بشو بس کې خو خیر مخکې ته مې راتېر شوم بیا به خیر داشتیم پیسته به دا سلام ته ورسوم انشاءالله به بل کومه دوکان دی خو یا فلحال کور باندې ځکه روژه ده او بیا به وختي دی که نه دغه دی چې لګه
څنګه چاله ښه شي بس دغه یې لګوي د امید چې د ورونه هغه وویني جهان خان ډېر ښه لګي ماشاءالله زبردست دغه د امیر صاحب چرګې چې دي چرګې لولایي او بس اعزاز علي خټک اعزاز علي ماشاءالله زبردست سفیر افریدي سلام وعلیکم السلام دغه د رشم لږ کې لګېدلی دی په عام تیر دی جیمی دی څنګه چل دی ناست دی ښه خیر دی محمد اسلام بدی ته سپیشل سلام وعلیکم السلام مدیسی باران خدای کنه خو باران نه نه ناس په بار اوزه کنه نور سعید خټک آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت دعا السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ها یو هغه د سماته د باندې یو کیلو غبي کې واشو ها وعلیکم السلام وعلیکم السلام باز بشو شیرالی تا چې شیرالی سه یې څنګه چاله صحیح ها دا خلک موزي نه یاره نه خلک شته خو سړونه په ویلو بس لګوي دغه ایزر خان سلام برادر وعلیکم السلام خوشاله اوسئ راولي سبزی دوکان ده او مطلب دا چې څنګه استاد جی وزن نه وځم ها دا خبره صحیح ده خو ما وایي چې لږ مې ټیم نه په ویډیو نه ځکه جان خان جمشید علي ته سلام علیکم سلامونه دوکو آصف عبده سپیشل سلام علیکم السلام وړي کې جمع ده بالکل صحیح باید دغه تازه سبزي به کې چې کومه لګېدلې ده تازه سبزي به کې وړې شمله مرچ अलग शीशे पे के पास हुआ ना उड़ी शीशे उड़ी तो काफी बंदा ना उड़ी दैट अब के वो तो eso es por qué को नेक्स्ट लोड़ा वड़ी दी शीशे पूरे दिन तो नहीं मोहम्मद इस्लाम डॉक्टर का सलाम हाँ वालेकुम अस्सलाम बस دغه دی چې دویم کس په لاره کې تیری ځکه نشي چې هغه دی لکه اوبه ډېرې دي او دغه د تنور هم دی بس هغه هم لګېدلی دی خیر څه خو ټیم پکې لږ کلاګي دا درځیانو دوکانونه دي نوم یې خټک سلام قبول کې ویل ډن ویری نایس ډېره مننه خوشحاله به اوسئ خو بس دغه چرګې پخېږي لرې څخه ځکه ویلوړېږي چې هغې ته سری کې به ویسي که نه دي برابر دا به کړایي هغه شي شیر محمد ماشاءالله څه چل دی هلکه خزان یې دغه دي لارې سره غورځوي دا چې کوم دی د خلک بدنام شي چې د خلک څه پوهي نه کړي د هغه ښار نه چې روان یم دوه درېو کسانو هغه راوغورځوله خزانه صح یالله خیر وکړه په دې برانه کې خدا خلکو ته ښه لګېږي ده لاهوري چاله چاڼې ته ورسېدې هغه چې څنګه بار باران دی هغه شان په دې مارکېټ کې نه ده باران دی
دونټاکی دا خوش اړتیا چې لري نو دا خبره په سر راځي. بس دغه د ځان لارو کې اچي تاسې ولیدلو خپله څنګه چاله یا یې که نه سلام شو رب نواز سلامونه قبول کړې. وعلیکم السلام. اوس ورځان شو باران دی نو پکې نه غورځېږي ځکه د ځایونه شپې دي ځکه لږه تېر دی که څه څو کیلو دی 200 دا زیاده کیل دی سجاد was good job جان خان واجد ته سلام کوه. وعلیکم السلام. سلامونه به ورسول څنګه بیا لکونو ولګه دا خو خلک مړی خو در پسې روانه مې ها او یامي خټک ویری نایس ګوډ جاب ویل ډن. دغه دې محمد تاسو وینئ چې څومره اوبه دي په لاره کې لاره غونډه ډاکه د دیوونه راورسېدي نوري دوکان ته جوان د دې ناستي او بس دا یو موسم په حالات موسم په اولي سره متسوي بوی دی پورتفولیو کې عمران ونی ولا او بوی په نگاه شپ پر کوم موسم ډیر زبردست موسم دی. خیر اسو ایک هی په مزاج ودا او کدا چې موسم وینو دا نه روجي بنورو ډیر په خیر خیریات ساتي او بس خدای په کې دو په خیر ساتي کی لکه چې شور جګړه په کې څوک نه کی شي پایو عزت ونی مدان نه دی ونی سي او اچھا خبره چې ټول مسافر وتا او ټول وتا د مورې خبره وا اپ دې په دې کنټرول کړه ان شاء الله چې دې نورم کنټرول ان شاء الله بس دې مو وته ان سره امين او علا د دې په کار ساتي کې ان سره امين او بس راون لاس دې پات اختار مو به اون براکشه ویلي چې په تماري دې نیو بچي سره تا دینه شروع دي جمعه ورتي جمعه ته ورتي چې نن جمعه او کبوت صحیح او باندې مو مخینه د ټول خلکو چې څوک ګوري مو مخینه دې داو سلام او چې موږ مشر بیا خبر جزاک الله جوان تو په وخت کې زه صحیح اعتراف چې تو په وخت کې د مومن ټول تفله مفتم څنګه دا خبرې کې مستقله کله مقام دي او تمام څنګه چې جوانو وی لکه تمام غونو تا تمام بشرونو تا تمام پیاندو میاندو تا لکه زه هم د خپل طرفه د دې کومینه په ګرد سره السلام علیکم یو موسم بچا ګورا مو ته په برونه کې راځنه وو ختم تا دې چې هغه کې تاسو ته تاسو کې دا نن هم د ته مکملو چې د موسم د کتو سره ټول لري الله دې پاک دیونو برونو ورې چې پیدا کړي چې کوم دې نقصان کوي الله دې تعالی دې وسوي او د ته هم ډیر کړو چې یاره بس مزه چې دې بو تر خوان دولي دې موسم نه دې کال ګنا دې برون نه دې دوم دې الله یو رحمت ده او رحمت مزه دې دې رحمت نه دي بل لکه موسم راشو ان شاء الله دې مغفرات اشرا 13 ولا اوس دې جزاب دې ورنا دې پروتي اشرا الله مستقلون روغلا نو دوست میاشتا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دریو سیزونو په بوري کې امین یې نو مختصر وې دا کوم کتاب کو ته ونی چې اصل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تو هم نه کول درې ځله دی امین نو ته وایي چې جبرائیل امین علیه السلام رولو او وایي چې د چا په مخ کې دی هغه مور یا یو کاس چې ګداشي ودای خدمت ونکړي نو هغه هلاک شي
نو چې مو امین وي بلې وي چې د چا په مخ کې حضور صلی الله علیه وسلم د تو نوم مقدس واخیستلی شي او هغه درود شریف بنئ نو الوک شي نو مو امین وي دریم دو چې د چا پټمنځونه د رمضان میاشت ومونده او سلامت یې تېره کړه او په الله یې پکې ځان ونه بخښلو نو هغه دې الوک شي دوستانو الله دې نه کړي چې موږ تاسو په هغو الوک شوي کسانو کې راشو یا موږ تاسې ځان په هغو کسانو کې راولو چې کوم هلک شوي الله دې تاسو هم دې هلکات نه وساتي الله دې موږ هم وساتي الله دې تمام عالم اسلام وساتي چې هغه هلک نه شي دا ژوند د تېرېدو څیز دی هغه داسې به یې زه راګرد کړمه چې تېر ګوشي تېرېږي دا دنیا د چا میراث نه دی بې غمه الله دی یو انسان د غمه خلاص نه دی الله حافظ آباد وي ها مخکې د ژوند کیسو خبرې ډېره ښې وکړې دې کې چې کوم دي کومنټونه مانه مې شولو په دغې وجه باندې چې دا کسانو خبرې کولې اوس په دا لږ کې ویلوړ شو د ساعت د کومنټونو جواب ډېر کړي ورو لکه ورو دا اوس وګوره دا وګوره کې دغه دی چې تاسې په مخامخ دي چې دا خلک زیاتی کوي د هغه سر نه تر دې ځای پورې ویل چې دا نه دي په کار چې دوکانونه کوي د هغې دپاره خپل هغه په کار دی چې ډیران ته یې وړي کار دی ته پیسې چاته ویر کوي چې ډېر یې وړي ډیران ته د سراسر ناجایزه دغه دی دی د هغې نه دغه پیدا وي چې ته یې مخکې چې کوم دی اسلام محمد السلام علیکم وعلیکم السلام اجیت خان سلام تو all وعلیکم السلام عمر زاده مردان السلام علیکم څنګه حال دی زبردست عدنان اختر خټک وعلیکم السلام جزاک الله شوال خټک سلام وعلیکم السلام حسن فرید خټک خیر شاه دادو حسن فرید خټک سلامونه یاسمین خان امین ثم امین دغه د ګډسن مرانو یوسف علي شاه خټک سلامونه ټولو ته وعلیکم السلام منظر علي سلام وعلیکم السلام نومی خټک سلامونه قبول کې ماشاءالله ویری نایس عمر سلام اینڈ وعلیکم السلام بازار چې کوم دی بازار د دې ځای پرې ختم شولو مخکې چې کوم دی دا یو مارکیټ دی خو په دې کې څه نشته دی موبایلونو دوکانونه وو بازار دې ته به ننوځو دا به ونی شول دی هغه کېده هندواړې پکې لګېدلي شاید احمد دا یې لویه خلکو عقل دی چې په اوبو کې خزان یې اچوي افسوس نو بس دا غیر د افسوس خبره ده موږ خو دغه یو چې یاره ګلنظیر به ناست دی څه کوې هلکانو چې لږ یم کې نظر در باندې واچوم څنګه شې یادې داسې بازار مخکې چې کوم دي دا دوکانونه یې درجن دي بس مخکې څه نشته دی د دې نه بیک ته لاړ شو خو ډېرې اوبه دي په دې کې چې کوم دی ځان بچونه مشکله ده خو موږ د موبایل سره د تاسې دپاره دا ویډیو جوړه کړه که تاسې خوشحال شئ نظر ته ناولئ څنګه چل لگا څوک دي څوک دروښتانه شم غون سمندر راته وګوره
نو دا ته وګوره د اوبه څومره دي دې ته څنګه ته راوړم خدای مسلمانه نظیره څنګه شي خیر دی دا دغه دي نورې خزا دي پکې راغلي دي باره طرف دي ډېره سخته ده خو خدای دې اسانه کړي دا ټولو بوټونو کې اوبه راننوتلې سید خان ورو اجوانی السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر علی جوړ تکړه خوشحال او ټول ته سلامونه وعلیکم السلام ابو شلرا بازار کلی کې باران لګیا دی الحمدلله موسم ډېر زبردست حالا د تاسو خیر به خدای نه غواړو بس روزه په خدمت جوړ شولې بس هغه خبره چې کچاونی نه کوي کچاونی ډېر بس الله مو خدا بولا آمين الله سبحانه صحيح وعليكم السلام هلکه بیک رولو دغه دی مستقیم بشه لکه بس دغه دی چې دا اوبه خو کافي اوبه دي که نه لږې خو نه دي که نه دا اوس وګوره بابا دا خدای دې پکې خیر وکړي خیر دې نه شي او دې بشه لکه تیر پکې راشه واشه مې دغه څه زبردست بالکل بس دا دی جیمی شاپ ده جیمی مخامخ بینر رو لګېدلی ویلج کیفې او دا زبردست تیر راوړي ډېر زبردست باندې ما باندې په خپله ډېر ښه لګي خو چل ډېر ځکه چې دی په هغه باندې نه راوړي په سیرونو باندې په منونو باندې راوړي او هغه تیر چې دی ډېر خلک یې نصیب کوي او الله دې ټولو نصیب کړي لویه سره دا ویډیو به تاسې کې ځکه اینډ ته رسوو يلا خير بتشالو ها بس ديك كده ده بزرع بيشتكم عبد الله السلام علیکم وعلیکم السلام دغه ډېر زبردست روان دی بس خدای دې د خیر سره وکړي چې ټولو پکې خیر وي ځکه چې دې کې به ډېر غریبانان وي چې هغې به ځایونه کچا وي بس الله دې ټولو مال شي لویه سره بس خوشحاله آباد اوسئ چې هر ځای کې تاسې لپاره مې دا ویډیو وکړله او لایک یې کړئ او مخکې شیر کړئ انشاءالله ځان خیال ساتئ السلام علیکم وعلیکم السلام بس په مخه مو شه خوشحاله آباد اوسئ هر ځای کې چې